السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید دی چې ښه به یې وئ. نو نن زموږ د MS Word کلاس نمبر 24 دی، یعنې سلېریشتم کلاس دی. موږ به نن د پیراګراف په باره کې خبره کوو چې پیراګراف سیټ اپ به موږ څنګه کوو، پیراګراف به رایټ سایډ ته موږ څنګه موو کوو، لیفټ سایډ ته به څنګه موو کوو، پیراګراف نه به مخکې سپیس څنګه ورکوو، د پیراګراف نه به وروستو سپیس څنګه ورکوو. نو ډېر خوندور ټاپک دی. نن ویډیو را سره کمپلیټ وګورئ او ویډیو د ملګرو سره ضرور شیر کړئ. نو زه د خپل MS Word به مونږ اوپن کو. مونږ راغلیو پیج لیاوټ ته. په پیج لیاوټ کې تیر کلاس کې مونږ واټر مارک، پیج کلر او پیج بارډر کړیو. تیر کلاس کې هغه مو نه وي کتلی، نو تاسو ولاړ شئ او هغه لازمي وګورئ. په ننني کلاس کې به مونږ د سپیسینګ او د انډنټ خبره کوو چې مونږ به پیراګراف له سپیس څنګه ورکوو، هغه به رایټ سایډ ته لیفټ سایډ ته موو کوو څنګه. نو ټول نه پست به زه راشم دلته به څه پیراګرافس راولم. دغه لپاره به زه دغه فارموله ولیکم از ایکول ټو RAND او بیا به چې کوم دی چوټه بریکټ، بیا چې څومره پیراګراف ته راولي زه به 5/6 راولم. دا زما سره پیراګراف رال. ټول نه پست به که موږ راشو انډنټ په باره کې به خبره کوو. بس انډنټ ته که زه راشم او دا کوم زموږ سره لیفټ سایډ ته دی او یو رایټ سایډ ته دی، د دې نه به موږ پیراګراف لیفټ سایډ ته او رایټ سایډ ته بوځو. که موږ په لاندې باندې کلیک کوو دا به زموږ سره لیفټ سایډ ته ځي، که موږ په بره باندې کلیک کوو دا به زموږ سره رایټ سایډ ته ځي. خو څه حده پورې به ځي، یعنې دا خپل کوم مارجن چې موږ ورکړی وي نو هغه نه به مخکې نه ځي. بیا که موږ د رایټ ته راشو نو په دې کې به که موږ به لاندې باندې کلیک کوو دا به زموږ سره رایټ سایډ ته موو شي، یعنې دا به دغه خپل حد نه واوړي چې څومره موږ کول غواړو هغومره موږ کولی شو. نو دا د دې نه موږ رایټ سایډ ته او لیفټ سایډ ته خپل پیراګراف موو کولی شو. بیا زموږ سره راځي سپیسینګ. سپیسینګ څه ته وایي؟ سپیسینګ تاسو ته که په نظر راځي دا کوم د پیراګراف نه چې مخکې وي یا د پیراګراف نه وروسته وي دې ته سپیسینګ وایي. اوس سپیسینګ دلته زموږ سره یو بیفور دی یو افټر دی. بیفور څه ته وایي؟ بیفور مخکې د پیراګراف نه، افټر وروستو د پیراګراف نه. نو که زه غواړم چې زه د دې پیراګراف نه مخکې ورکم نو زه به په بیفور باندې کلیک کوم او دا به سپیس ورکوم، نو دا به هغومره سپیس اخلي چې څومره زه ورکوم. بیا که زه غواړم چې د دې نه زه وروستو ورکم د دې یو نه، نو زه به په دې لاندې باندې کلیک وکړم. دا زموږ سره که تاسو وګورئ د دې هغه سپیس بالکل منځ کې ختم شو. نو زه چې څومره سپیس ورکوم افټر د پیراګراف نو هغومره سپیس به دا اخلي. که زه وغواړم چې د دې نه زه مخکې ورکم نو زه به راشم او په بیفور باندې به کلیک وکړم چې څومره زه غواړم هغومره زه ورکولی شم. نو دا وه زموږ سره نننۍ ویډیو. که ویډیو مو خوښه شوې د ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ. که اوسه پورې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو لاړ شئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې ما بلال احمد لره که اجازت د لوی الله په لوی امان.